زمري یو دا دے باقی ټول چوا مار یو سړی ایس خبره نه ده عمران خان خوشتا کنه وادلی کنه په بیٹ خو نه ده په ایمانداری ده اگر تاسو خو ورېدلی کنه بیٹ نه کنه چې دار ساتي والی چې دا کم به ودرې به مل خلک ګټور کوي اگر سپې ودرې نو مل ګټور کوي خلک ما گاغا سپې ودرې یا دې سره نه انو مال وا اجل اجل که سپې ودرې نو ما غل له ګټور کوي خلک جی دا دا خو بګوړه ده نو دا ځان ته بګوړه ده پوی شولې چې یو نه بل تا وړه لکه دا خو نشول کنه صرف یو ایماندار صرف دا ده که صرف دا یو ده دا او باقی چې کوم دي کنه ټول کوړه کا با په تقریر کې اوسه پورې یا کنه بده وی کنه ستا ان ویل ده او سومره گرانی شروع ده زه دلته دا کار روزګار کوم چا د اواز شوت کړي نه کم ځکه شوت کړي ده په باجوړ د مکه شوت اواز شوت کړي نه صرف په الیکشن د پاره وځي زما دومره کار ګنام له شاته کا نور څه پکې نشته یو بس صرف ځان لګی چې شاته کا دې چې په شي کې مفاد نه ځاسته تاسو الرحمن الرحیم اکتون کو موجود دی په ثوابي کې الت یو میله لګیدل دا څنګه تاسو پته چې الیکشن ماحول دی الیکشن چې کوم در روانه پر پروري باندې نن باندې میله کې سروې کو چې آیا دې دا کې اوټ چې کوم چا سره دی مثلا پلاس کې تصویران دي دې تصویران چې کوم دی یو عمران خان دی یو مولانا پر رحمان صاحب دی یو نواز شریف دی او بل پر سټک دی خلکو څه خبرې کو چې دې اوټ چا لور کې راځي موږ سره ورونه څنګه خیو خیر د جتا خیر طبیعت خیر کې بوت چاله ورکه دا یار جی مونږ خو عمران خان لوټ ورکو او جی او وجه دا ده چې عمران خان یو ښه لیډر دی او تاسو ته ښه ښکارېږي د عوامو ته ښکارېږي ماشاءالله زه خپل هسپتال کې هم ډیوټي کوم مخکې چې کله عمران خان حکومت و نو هسپتال کې به هر څه موجود و او اوس راشئ تاسو حالات وګورئ سرنج کا در نه ملاویږي مریضانو ته نو دغه دغه دی فرق ته جینو میر صاحب خیو خیر دی جی شکر ته دې کې وو چاله ورکه دا وګوره دې تصویرونه ته دې کې هو دې مولا له ور مولا له ور کې مولا سکړي سي خاص ها مولا بس یې سکړي او ته لا کتاب نشان نه بس دې له ور کو تا سرور اندی کې کوم لوټ ورکوي دا وګوره ورګه چې زبې کو وګوره مرور نه زبې لغلا نون له بابر سلیم لجی نون له ور کې بابر سلیم دې سړي له وینه ورکه نو د زمنګ سره خدمات نری کړي بس وابای له خودي شین نه دی کړي او د څه کړي سوابای نه سوابای له بابر سلیم زمنګ د پاره یو زمنګ کلیوالم دی زمنګ د پاره بده خلې چې منګ لستنې له ګولې ټاس پر مرې له ګولې دی بل خبردار کچره د پی ټی آی او د جمعیت ک تاسو خبره کوي نه دی سوابای له شین نه کړي ان سپیکر صاحب 15 کال او 15 لس کال هغه تیر کړو په سوابای د پاره هغه یو منګ غټ پروجیکټ نه دراوړي ها کمپلیکس سره جوړ شوی دی هغه چې کم نه هغه جوړ شوی تم چې غریب سړی زی په مول سایکل باندې نه په 260 روپے تیل لی نه تیل باجی کغه بازی کرکٹ لګه گیم لبازی زمنګ د پاره بابر خره مونږ ټول تخواس کو چې بابر سپورټ کوي بابر په خپل حلقه دی چې تاسو مر برد دی پټای نه دی او د نون پټای نه دی مهرباني شروع لگا کاکا دی خورا شاه مخه شاه دې کې بوت چاله ورکه کاکا سوچ په کو بیا به ورکاو سوچ په کو تاسو یې به دې کې اوټ چاله ورکه نو سوچ نو ته یاره دیگه نیسته نور تصویرانو گوره تو بس بس داغا می ہوئے بس دلے ورکی میرے سبتا سو بکی جمعیت لا جمعیت علم اسلام زه خو خان صاحب سپورټ کوم دا خان صاحب غټ سپورټر یم د زمين د پاکستان د پاره خخ کارونه کړلي شوکت خانم هسپتال د کولو کړلي د خپل ورکب د غیزي شوکت خانم هسپتال لور کړلي او زه هم چې دا خان صاحب دی راځي چې بس الیکشن دی وسرو کې مقابله یو قسمه دا هغه په جیل کې دا کړل دی بار مقابله کې 10 مقابله نه کیږي ازمړې دی را بار کې زه بیا منم بیا د وسر مقابله او کې خان صاحب زندہ باد اوټ بھائی د خان بھائی چې اوټ چې خان څه ګال نشته من دراتوایا دراتوایا د ته وګوره د دې مخ ته وګوره ګیره پې نشته دی دا وګوره ماشاءالله سونه خسته سړی دی ولې د مقابله دی ولې سه د ولې مسلمان ګڼم نه دی خو لکه دا خو دې سره دا چرته جدا ونی و مسلمان بالکل زمانه ما خو دې ځان سره جدا ونی و د سره منی و سیدا ها دا خان دی خان زنده باد عمران خان زنده باد څه ګال عمران خان نشته من ګوټ نه ورکو سیدا هغه جیل کې من څه کال ورټ نه ورکو عمران خان زنده باد اجي سیبو ته پکې کم یو خو خې دی ها عمران کم خو خې
عمران خان خوشتا کنا وا دلی کنا په بیٹ خو نه دا په ایمانداری دا اگر تاسو غوړې دلی کنا بیٹ نه کنا چې دار ساتي والی چې دا کمبه ودرې به مول خلک ګډور کوي ها کس په ودرې نو مول ګډور کوي خلک ما کاغذ په ودرې یا دې سره نه نو مول وا اجل دې کس په ودرې نو ما غاله ګډور کوي خلک جی دا دا خو بګوړه دی نو دا ځان ته بګوړه دی پوه شولې چې یو نه بل ته اوړه لکه دا خو نه شوله که نه صرف یو ایماندار صرف دا دی که صرف دا یو دی دا او باقی چې کوم دي که نه ټول کوړه کباړ دی.